تدير سخت بدزن قدن والتفت الساق بالساق د پندون روح شوروشی د خپون یو پندای بلی نتوشی سړی خپل اینی پویږي چې روح را روان شو تدير سحال بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای امام الانبیاء د سن قدن په وخت کې وی یا الله زد مرگ د چپو نه پناه لاماته اسانی کی عزت نه پناه واړم د سن کدن ډیر سخت حالت ته او ډیر د سختي حالت ته د سن کدن چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها وای پناه به غوښتل الله مالته پناه راکې نو دا ډیر سخت وخت دی بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دو نو داغا سر زما دا غیگ او دا مرائی منس کیو پا دیزای سر کور زما غیگ زما نمبر زما لاڑی زما دیر بختور یما چه امام الانبیاء دا دنیا نتو نو کور زماو نمبر زماو غیگ زما و لاڑی زما ماولا می سواک نرم لاڑی می اور سرم شریکی شولی اخیری وای تم رچی در نہ کمزور خلق تے دی سر ب ظلم نہ کوی نوکر سر ب ظلم نہ کوی فقیر سر ب ظلم نہ کوی افسر دے د نوکرانو سر ب خسلوک خاون دے د خزی سر ب خسلوک کی داد د ما تحدا پلار دے بچو سر ب ظلم نہ کی داد د ما تحتے بازی پلارانی بچے ہر مطالب پورا کئی بچے ہر ستت ہے ندی بخوا دا خو غلط خبر ہے تو پلار شنو دا نتیجے رووتلا بچے وی نا پقور کوم خیال ساتم مولی سیف سوی اغمنم ندی بخم دا اسی زور ورتیا دا دا بچے تنگ راو ستدیو دا دا ما تخت خلق سر ظلم کول تو پلار شوی خو ظلم بنکے تو مور شے اللہ بچے ستا تابع کو خو ظلم بہو سر نکے اسی بے وجی ندی بخم ندی بخم دو رزی درے پیری ندی بخم پا مخ خیری دو دی بچیم سا حق دے دو بچی دو مور اپلار نا علاوہ بلا اسرش تے بچے اسر دو پلاری نیو بچے اسر دو موری نی نچے مور اپلارم دو اولاد اسر دو کمائی کو تاہی بورتا معاف کئی دا عفو یو دا نرمی معامل بد بچو سرکی نبی علیہ السلام ویلیو چی وما ملکت ایمانکم دا ما تخت خلق سر بگور ظلم نکوی ظلم در نچر تا ما تخت خلق سر اونش حدیث مبارک کی رازی چی تاسول یو نوکر یو غلام سالن پوخ کی پخکڑے پوخ کی نو اغم اغی تکی نو چی و نونی دوتی والی پدی داغه نه خوله وتلی دا نو ته یو خوري واغه دې ته شه چوکی داری و کی ناغه تم کې دا وای نو نه د بابا کې پوری ک پدی ستانه خوله وتلی دا نو د ما تخت خلق سر بخصل کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا د خبري امت ته پرې خو دا فدخلوا ابواب جهنم دې ته الله وی داخل شي دروازو د جهنم ته خالدین فیها تا صبح ہمیشہ یہ پدی کی بہ ہمیشہ اسی گے نہ مرگ نہ پس یا پا وقت دا مرگ کے بہ دی دی روحن تو ویلے شی فدخلو ابواب جہنم خالدین فیها فلبئس مثوی المتکبرین دیر بد زید دا استوگنے المتکبرین دلوئی کون کو دا پارا اللہ چی دلوئی کون کو دا پارا کمزے تیار کڑے اگر دیر بد دے چی جہنم دے دا اللہ لوئی کون کو متکبرین و خلقل تیار کڑے فرمائی الذین تتوفاهم الملائکتو دا اغا کسانی چکل وفات کی دیلر ملائکو ظالمی انپوسیہم پدا سے حال کی چی دی ظلم کو ان کیو پخپلو زاننو باندے فالقو سلمانو پس مخ کی بکڑی دی سلح لرا پیش پکی سلحا
وی بما کننا نعمل من سو چی ندیکڑے مونگسا عمل بد بلا پا جواب کی برطوری شی ولینا ان اللہ علیم بما کنتم تعملو بے شک اللہ تبارک و تعالی پو دے پا اغا کارونو چی تاسو بکول فدخلو داخل شی ابواب جہنما اغی دروازو د جہنم تا خالدین فیہا ہمیشہ با اسے گئی پاغی کی فلا بئس مثو المتکبرین پس خام خابت زید استوگ ندے دا جہنمو المتکبرین دلوئی کا ان کو دا پارا